ورکمنو نغمه د ویشپی سول ډالر اخري پای کوچ پویشپی زمون دا ویډیو د ساحه تک پای پوری وګورئ او د دې هر څه نمک کې زتا ستا یادګین نو کوم تاسو کو چل زمون په دې چینل کې نوی وی حتمن د زمون کوم دا چینل د ساحه سبسکرایب کړئ خو کې اوسه د ټلی نشان وای چې خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانی باندې دروي سي فکر سا شیر چې تاسو ذهن شیطانی او غلط طرف ته وو زمون د دې ویډیو مطلب دا دی چې نغمه د ویشپی د پروګرام نه د غانو د ویلو سول ډالر اخلي غلط کارونه به کوي او یا نه دوغ باندې د ځان نه نو شو وایره چې دا د غشانتي غلط کارونه کوي خو کوي هم باید چې موږ په پرده واچو ځکه چې دا یو پښتنه ده باید چې د پښتنو پسې خبرې ونه کړو او وسازو چې د ویډیو اصل مقصد ته نغمه چې ډېر زیات مینوال لري او یو مشهوره اداکاره او سنګر ده او ډېر خوږ اواز لري ماشوم نه نیول تر بوډا پورې خلکه یې سندرې او د ماشوم د بوډا پورې د سړي په زړه کې ده ځکه چې دې د هر سړي په زړه کې د ځان دپاره ځای پیدا کړی دی او په دې پوهېږي چې نغمه د یوې سندرې څومره روپۍ اخلي د پخوا په وختونو کې چې یوټیوب نه و یا د سیډي په کیسټو کې یا د ټیپ په کیسټو باندې به د دې اواز به په کیسټو کې راتلو سبا زمانه ډېره بدله شوله سیډي او کیسټې ختم شولې پانی کیډي او کیسټو موږ نه یو خبر اوسې د سندرې نه خبر شوي یو چې تاسو سره د هغې په هره باندې پوره معلومات شریکوو ښه یو سندرغاړی چې اول سندره ریکارډ کوي نو یو پروډوسر ورسره اول خبره کوي ویډیو د آډیو خبره ورسره کوي داسې سندرې هم شته پنځه شپږ زره ډالره قیمت لري هغې کې به ټوله خرچه هم پروډوسر کوي ښه یو کس د نغمې نه ریکارډنګ کوي او غواړي چې زه د نغمې نه ریکارډنګ کوم او د دې اواز ځان سره وساتم دا د دغې د ریکارډ پنځه شپږ زره ډالر اخلي پروډوسر به دا سندره په سټوډیو باندې خرڅوي کوم یو سټوډیو چې په یوټیوب کې چینل لري دا ویډیو ور باندې په اته زره پنځه زره ډالر باندې به خرڅوي د دې نم اوچت قیمت باندې خرڅوي کو دا ویډیو مخکې لاړه یا وایرل شولا کولی شي چې تاوانی غوم شي د دې تسر نه نغمه د دې نه علاوه نغمه په کیسټونو کې هم ډېر زیاتې پیسې اخلي که چا ودونه وي نو په پروګرامونو نم هم ډېرې اوچتې پیسې اخلي چې ودونه هم وي د هغوی نم ډېرې اوچتې پیسې اخلي د نغمې په لندن او په امریکا کې نو څه کار نشته بس دا که خپل غږ دی او ګرځوي او ګانې خلکو ته وایي هم کوم زمون دا ویډیو تر پای وکتله خو د دې په تاسو کو چل زمون دا چینل نوی سبسکرایب کړی اتمن دسه زمون دا چینل د سبسکرایب کړئ خو کې وسه د ټلی نشان وه خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.